السلام علیکم درنو دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ یاست. د هیواد زراعتي شرکت یو مسلکي انجینر چې غواړم ملا صاحب سره په دانارو په اړه باندې یو کوچنی مرکه وکړم، چې د ده په باغ کې له تېر یو کال راهیسې موږ کار کوو. نو دا هر څه مخکې راځو، اول ملا صاحب خپل ځان په لنډ ډول باندې موږ سره وپېژني. زه عبدالعلي نومېږم، د چاغلبې اوسېدونکی یم، د دغه باغ بزګر یم. تقریبا دغه باغ زما شپږویشت کاله په بزګري باندې دي. دغه انار چې ما ایښي دي، مثال ما موژه ایښي دي، دا دي اوس اصول ته رسېدلي دي. زه د دغه کلي اوسېدونکی یم، د دغه باغ بزګر یم. ډېره مننه حاجي ملا صاحب. ملا صاحب، دغه باغ په باره کې لږ معلومات اورېدونکي یا لیدونکو ته ورکړئ، چې د دې باغ مخکنی حالت څنګه و او بیا چې موږ کار پکښې شروع کړی، اوس یې حالت څنګه دی؟ اوس الحمدلله حالت یې ډېر خوندور دی. در پروش کال پر در تېر کال شش کال خوندور دی. پروش کال چې تاسو کار پکښې شروع کړی، دا تېر کال چې موږ انار ولیدل، هغه انار ډېر خوندور انار راغله. پخوا کې به دا زموږ انار چې و هغه به داسې ژېړ ژېړ و، شوتا به یې هم کوله، مرض یې هم کوی، چنجه یې هم درلودلی. حتی داسې درختې وې، بس د بېخ څه به وچې شوې، بیا به موږ هغه په بېخ کې ورېبلې. نو چې تاسو کار شروع کړی، موږ تاسو سره خپل د باغ آلات شریک کړي، هغه الحمدلله ډېر خوندور راغلي دي. بس انار هم خوندور انار دي، درخت هم ډېره خوندوره راغله الحمدلله. ډېره مننه حاجي ملا صاحب. که داسې په لنډ ډول باندې ګډون کوونکو ته ووایاست چې مثلا په دا باغ کې عمده څه ستونزې وې، او بیا د کار کولو څخه وروسته هغه ستونزې څو فیصده یا څو سلنه حل شوي دي؟ و سل په سل کې ستونزې حل شوي دي. هېڅ مشکل هم نه لرو انشاءالله. هغه داسې ستونزې وې چې دغه باغ به دا بلګونه، دا درخت چې به شناس و، بس ژر ژر بلګونه به و، انار چې به وکړل، هغه انار به په خپله بلګ باندې نه شوای پټولی. بس لمر به مو سوځله، ځکې چنجې هم درلودلی. بیا چې موږ تاسو سره هلته شریک کړو، هغه د ځکې تس هغه خاوره یو له هغه لابراتوار ته ورکړله. د هغه بعد چې تس موږ ته هغه دواوې راغلې چې هغه موږ کار کړلې، از موږ د باغې ستونزه یو مخ ورکه شوه. ډېره زیاته مننه حاجي ملا صاحب. داسې په لنډ ډول که راته ووایاست، آیا دا زموږ کار کول به د داسې باغوانانو سره موثره وي او که به نه وي؟ دا به ګټه باغوانانو ته ولري که بیا ونه لري؟ بالکل یې لري، بالکل. هېڅ شک شو به په دې کې موږ ته نه رالویږي. موږ ته د خپل باغ آلات موږ ته معلوم شوه. تقریبا دغه باغ چې دی، دغه اوولس سوه درختې دي چې زما په بزګري باندې دي. بلې، ما تا ته تر مخه هم وویل چې زه تقریبا شپږویشت کاله په دې باغ باندې ولاړ یم. په دې باغ څه ماته شپېته زره پنځه شپېته زره بزګري راتله. نو دا چې دغه سو شش کال دا تېر کال چې موږ اجاره کړو، تقریبا موږ ته پنځلس لکه کال دا دې باغ جوړ کړې. پخوا به شپږ لکه پنځه لکه موږ ته جوړولې. ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه، ډېره زیاته مننه. تشکر، السلام علیکم.